أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، د سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم ژوند. محترم ورونو، زموږ قصه دې ځای ته رارسېدلې وه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بني نظیر و یهودو ته د دې دپاره ورغلی چې د هغه دوو نفرو په دیت کې کومک ورسره وکړي. خو یهودو د کومک په مقابل کې د ده صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو نقشه او دسیسه جوړه کړه. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د الهي وحیو په واسطه د دوی په خبیث نیت خبر کړه سو او د هغه ځای څخه په پټه خوله مدینې منورې ته ولاړی او بیا یې د مدینې منورې څخه محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنه و یهودو ته ورولېږي چې و دوی ته ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د مدینې منورې څخه ووځئ، دلته به نه اوسېږئ او تاسې ته مې 10 ورځې مهلت درکړی دی. که مې تر 10 ورځو وروسته ستاسې څخه هر یو په مدینه منوره کې ولیدی، د هغه سر ورپرې کوم. یهودو هم بې له بارېدو بله چاره نه درلوده، نو یې خپل بار او بنس سره تړل چې د مدینې منورې څخه ووځي. په دغه وخت کې عبدالله ابن ابی ابن سلول نفر ورولېږل چې تاسې اوس څه کوئ؟ ثابت ودرېږئ، خپل وطن ولې پرېږدئ؟ زما سره 2000 نفر را سره دي، زه هغه درلېږم چې ستاسې سره ستاسې په قلاو کې در سره کښېني او دغه نفر ستاسې د ساتنې دپاره ځانونه وژني. الله عز وجل د دغه منافق حالات د سورة الحشر په 11 نمبر آیات کې بیانوي او فرمایي: ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. يعني آيات هغو کسانو ته نه ګورې چې منافقان او غادران سوي دي، چې دوی و هغه خپلو کافران سوو ورونو ته چې د اهل کتابه څخه دي وایي قسم دی که تاسې د مدینې څخه وایستل سئ نو خامخا موږ هم ستاسې سره وځو او ستاسې د ضرر په باره کې موږ د هیچا هیڅ خبره هیڅکله نه منو، او که چیرې ستاسې سره جنګ شروع سي نو خامخا موږ ستاسې کومک کوو. دغه آیات د هغه عبدالله ابن ابی منافق په باره کې نازل سو چې په پټه یهودو ته پیغام ولېږي چې تاسې مه بیرېږئ او خپل ځانونه یوازې مه بولئ. که مسلمانان وغواړي چې تاسې د مدینې څخه وباسي موږ ستاسې سره ولاړ یو، او که خبره تر جنګه ورسېده موږ ستاسې کومک کوو. دا زموږ قطعي فیصله ده او زیات تر دې موږ ستاسې په باره کې د هیچ چا خبره نه اورو او نه د چا پروا لرو. خو الله عز وجل نور هم پسې فرمایي: والله یشهد انهم لکاذبون. یعنی الله جل جلاله شاهدي ورکوي چې دغه منافقان خامخا په دغه خبرو کې درواغجنان دي. د منافقانو دغه خبرې د زړه څخه او په رښتیا سره نه دي، فقط د مسلمانانو سره د جنګولو دپاره خلق پورته کوي. دغه خبرې په ژبه سره کوي او هیڅ عمل نه پکوي. د عبدالله ابن ابی په دغه پیغام لیږلو سره د یهودو و خپلو ځانو ته امید پیدا سو او پر دې ټینګ سوه چې نه وځو بلکې جنګ کوو. د یهودو رئیس حیی ابن اخطب د منافقانو د وعدو په طمع سو
نو یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته حال ولېږي ویل موږ د خپله وطنه څخه نه وځو او ته چې هر څه کولی سې هغه وکړه. ورونو په دې کې هیڅ شک نسته چې دغه موقف او حالت و مسلمانانو ته د دوی په تاریخ کې ډېر تکلیفي حالت دی، ځکه په دغه خطرناکه وخت کې د یهودو سره د مسلمانانو د جنگ عواقب یا وروستنۍ نتیجې د خطرو څخه خالي نه دي. او تاسې ولیده چې ټول عرب و دوی ته یو لاس سوي دي. د مسلمانانو د دعوت ډلې یې په هغه خائنانه شکل سره په شهادت ورسولې. او بیا د بني نظیر یهود دونه قوي وه چې د دوی د تسلیمېدلو احتمال ډېر لرې و. نو خود په دغسې شرایطو کې د بني نظیر د یهودو سره جنګ کول ډېر ناخوښه کارونه په وجود راوړه. مګر هغه حالت چې مسلمانانو ته د ماء رجیع او بئر معونه د واقعو په سبب پیښ و، په دوی کې د دغه جرائمو او خیانتو په مقابل کې حساسیت زیات کړی و. دا چې د مسلمانانو د ډلو او افرادو سره دغه خیانتونه کیږي د دوی احساسات یې پر جوش راوستلي وه. د خائنانو په مقابل کې د دوی د انتقام اخیستلو احساس دوه چنده سوی و. نو ځکه یې د رأیو په اتفاق دا تصویب کړه چې د بني نظیر د یهودو سره باید جنګ وسي، خاصتا چې دوی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وژلو دسیسه جوړه کړې وه. نو ویل هر څه چې پیښیږي خو د یهودو سره باید جنګ وسي. اوس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د بني نظیر د یهودو د رئیس د طرفه هغه د نه بارېدو او د جنګ کولو جواب ورسېدی، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تکبیر ووایه او اصحاب کرامو هم تکبیرونه وویل. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو لشکر جوړ کړي. د لشکر بیرغ و حضرت علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه ته ورکړي او لشکر د بني نظیر د یهودو پر طرف وررهیسو. لشکر هلته ورسېدی او یهود یې محاصره کړه. یهود په خپلو قلاو ننوتل، دروازې یې بندې کړې او د قلاو د بامو څخه مسلمانان په غشو او ډبرو ولي. مسلمانان مجبوره سوه پر شا ولاړه او د دوی څخه یې لرې خیمې ودرولې. داسې ځای یې واړول چې د یهودو غشې نه ورسېږي. مګر د دغه یهودو ډېر باغونه او لوی کښتونه تر قلا د باندې وه او د دغه درختو د شاو څخه یې پر مسلمانانو د غشو وارونه کول. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې د دوی د خرماو ټوله درختې ورقطعه او پرې کړي. صحابه کرامو د درختو پرېبلو شروع وکړه. کم وخت چې ځینې درختې ورېبلې یهود وارخطا سوه. ویلې ده چې په باغو کې یې درختې چپه کېږي. زړونه یې ولوېده چې مالونه یې د بینه ولاړه او یهودو ته مال تر هر څه ګران دی. تاسې ته معلومه ده چې یهود د مال او پیسو سره تر اندازې زیات محبت لري. نو یې ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته حال ولېږي چې یا محمد علیه الصلاة والسلام درختې ولې پرې کوې؟ د درختو څه ګناه ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل یا به تسلیمیږي یا ټوله درختې پرې کوو. الله عز وجل په دغه باره کې د سورة الحشر په 5 نمبر آیات کې فرمایي وما قطعتم من لینة او ترکتموها قائمة على اصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. یعنی هغه چې تاسې د خرما د درختو تنې پرې کوئ یا یې پر خپلو بیخو ولاړې پرېږدئ، دغه ټول د الله جل جلاله په حکم سره دی او دا د دې دپاره دی چې الله جل جلاله فاسق او نافرمانه یهود رسوا کړي. یهودو یو څه نور هم صبر وکړي او ویني چې درخت یې نورې هم چپه کېږي. ویل مالونه مو ټول ولاړه او بیا نو بې له ماله څخه موږ ژوند څه کوو؟ نو ویل تسلیمیږو خو په یوه شرط، هغه دا چې موږ د مدینې منورې څخه وځو، مدینه پرېږدو او هر هغه شی چې موږ زموږ د مالو څخه غواړو هغه را سره وړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ښه دی، هر هغه شی چې پر اوښانو وړلی سئ هغه در سره یوسئ، مګر اسلحه به نه در سره وړئ. بې له اسلحې څخه چې بل هر شی در سره وړلی سئ یویسئ.
مقصد دا چې د بني نظیر د یهودو سره پر دې فیصله وسوه چې مدینه منوره به پرېږدي او جنګ ونه سو. د بني نظیر یهود بې له جنګه تسلیم سوه. د بني قریظه یهودو هم دوی تنها پرېښول. عبدالله ابن ابی منافق هم په هغه خپلو وعدو کې خیانت ورسره وکړي. د غطفان قبیلې چې د بني نظیر حلیفان وه هغو هم خیانت ورسره وکړي. هیچا د دوی سره کومک ونه کوي او نه د دوی څخه دغه شر منع کوي. نو ځکه الله جل جلاله دغه د دوی د حال دپاره یو مثال ذکر کوي او دوی یې هغسې وبلل. الله عز وجل د سورة الحشر په 14 نمبر آیات کې فرمایي کمثل الشیطان اذ قال للانسان اکفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. یعنی دغه منافقانو مثال د وعدې په مخالفت کې داسې دی لکه د شیطان په مثل. کله چې انسان ته ووایي کافر سه او کم وخت چې هغه انسان کافر سو نو شیطان ورته وایي زه ستا څخه بیزاره او جلا یم، زه د رب العالمین څخه بیریږم. مقصد دا چې د بني نظیر د یهودو محاصرې ډېر وخت په بر کې نه ونیوی. دا محاصره فقط 6 ورځې وه او څوک وایي 15 ورځې وه او بیا یې اسلحه کښېښول او تسلیم سوه. اوس نو د مدینې منورې څخه د دوی وتل په یوه عجیبه طریقه سره وه. هغه دا چې اول یې خپل ټول اوښان په خپلو سامانو بار کړه. هر یوه کوښښ کاوه چې هر شی چې دی یې لري هغه ورسره یوسي. حتی کورونه یې نړول او دروازې ورسره اخیستې ځکه د لرګي څخه جوړې سوي دروازې وې او قیمت یې درلودی. که کورونه وړلی سوای هغه بیا هم ورسره وړي وای، خو کورونه د وړلو شی نه و، نو یې نړول او دروازې یې بارولې. ټول هغه شیان چې په وسه یې پوره وه هغه یې بار کړه. کم وخت چې د تلو دپاره تیار سوه نو یې مظاهره جوړه کړه. هغه داسې یوه ښځه چې غزل یې ویلې لوړ او ښه آواز یې و، هغه د دوی په مخ کې رهیده دریې وهي او غزلې وایي. نور یهود تر شا په پسې دي د دې د غزلو کسر ورسره وایي او په غزلو کې وایي موږ په پوره عزت د مدینې څخه وځو. د بني نظیر یهود د مدینې منورې څخه په غزلو ووتل. د بني نظیر د یهودو مشران او رئیسان لکه حیی ابن اخطب، سلام ابن ابي الحقیق، سلام ابن مشکم او د دوی ډېر متابعین و خیبر ته ولاړ او ځینې و شام ته ولاړ. او په دوی کې فقط 2 نفره مسلمانان سوه چې یو یې یامین ابن عمر او بل یې ابو سعد ابن وهب و. دوی ته خپل مالونه او جایدادونه ورپاته سوه. مګر هغه د یهودو مشران چې نومونه یې د مخه یاد کړه سوه دغه کسان د یهودو د اشراف وه چې د مدینې منورې څخه وایستل سوه. کم وخت چې خیبر ته ورسېده د خیبر یهودو یې په ډول او دمامو استقبال وکړي او دوی یې تر ځان لوړ بلل. نو خود دوی د خیبر مشران او حاکمان وګرځېده. دغه 3 نفره چې د مدینې منورې څخه وایستل سوه دوی و چې احزاب یې سره راټول کړه. کم وخت چې موږ د خندق غزا وایو د دغه جنگ دپاره چا احزاب یا مختلفې ډلې سره راټولې کړې. دغه 3 نفرو حیی ابن اخطب، سلام ابن ابي الحقیق او سلام ابن مشکم. دغه د یهودو مشران چې د خپل قوم سره د مدینې منورې څخه په دغه ډول سره وایستل سوه دوی د خندق جنگ په وجود راوړي او دوی و چې هغه جنگ یې د مسلمانانو پر ضد جوړ او ترتیب کړي. خیر د دغه واقعي حالات به پر خپل وخت په تفصیل سره درته بیان سي. اوس چې د بني نظیر یهود د مدینې منورې څخه ووته رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی اسلحه، د دوی پاته مالونه، د دوی غیر منقوله جایدادونه لاسته راوړه. د اسلحې په جمله کې 50 زغرې، 50 خوله او 340 تورې وې او د یهودو غیر منقول مالونه لکه مځکې او باغونه، کورونه او قلاوې و مسلمانانو ته پاته سوه چې دغه پاته مالونه ډېر زیات مال او جایداد و او مسلمانانو د هغو مالونه بې له جنګه، بې له سفره او بې له ستړیاوو ځینې واخیسته چې و دغه ته فی ویل کیږي. فی په اسلام کې د کفارو و هغه مالو ته ویل کیږي چې مسلمانان یې بې له جنګه د کفارو څخه اخلي او غنیمت بیا هغه مالو ته ویل کیږي
چې د کفارو څخه په جنگ کې اخیستل کیږي. د غنیمت حکم په اسلام کې دا دی چې 5مه حصه د الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم ده او 4 حصې پر جنگ کوونکو یا پر اسلامي لشکر تقسیمیږي. مګر د فی حکم بیا څه شي دی؟ په فی کې خو جنگ نسته، نو څنګه ویشل کیږي؟ او دا د اول وار دپاره پیښه سوه چې مسلمانان د کفارو مالونه او جایدادونه بې له جنګ اخلي. نو د الله جل جلاله د طرفه امر راغلی چې فی د الله او رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم غواړي هغسې تصرف پکښې کوي، پر لښکر نه تقسیمیږي ځکه چا جنگ نه دی کړی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې دغه مالونه دي خاص پر هغه اولو مهاجرینو تقسیم سي، ځکه هغه ډېر غریبان وه، مالونه او وطن یې پرې ایښي وه، شی یې نه درلودی. نو دغه فی د مهاجرینو پر غریبانو وویشل سو. فقط په انصارو کې و ابو دجانه او سهل ابن حنیف رضی الله تعالی عنهما ته حصه ورکړه، ځکه هغه هم ډېر غریبان وه او د دغه فی څخه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د کال نفقه هم اخیستل کېده او پاته شی پر اسلحه او جهاد فی سبیل الله مصرفېدی. د بني نظیر غزا د هجرت د 4م کال د ربیع الاول په میاشت کې وه چې د عیسوي 625 کال د اګست میاشت وه او الله عز وجل د دغه غزا په متعلق د سورة الحشر ټول سورت نازل کړي. نو موږ د سورة الحشر په ترجمه تر هغو نسو پوهېدلی چې د بني نظیر د یهودو قصه نه وي راته معلومه. الله عز وجل په دغه صورت کې د یهودو شړل او فراره کول بیان کړي دي، د منافقینو مسلک او عملونه یې رسوا کړي دي، د فی احکام یې بیان کړي دي. په دغه صورت کې د مهاجرینو او انصارو صفت کړی دي او دا یې روښانه کړي دي چې د دشمن په مځکه کې د حربي مصلحت دپاره د درختو سوځل او ریبل جائز او روا دي. دې ته فساد فی الارض نه ویل کیږي او په دې صورت کې مسلمانانو ته په تقوا او د آخرت دپاره په تیاری او آمادګۍ وسعت کړی دي. او د صورت خاتمه د الله جل جلاله په اسماء الحسنا او صفات العلا سره سوې ده. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه به ویل چې سورة الحشر ته سورة النظیر ووایه، یعنی ټوله صورت د بني نظیر د یهودو په باره کې خبرې کوي. د ذات الرقاع غزا ورونو، د بني نظیر تر غزا وروسته یوه بله غزا پیښه سوه چې د ذات الرقاع غزا ورته ویل کیږي او دا غزا د هجرت د 4م کال د جمادی الاول په میاشت کې پیښه سوه او د دغه غزا سبب دا و چې د غطفان قبیلې چې په نجد کې وه د مدینې منورې د حملې دپاره خلق راټولول او ځانونه یې تیارول. ورونو تاسې ښه پوهیږئ چې د کفارو دغه ټول تجاوزونه او حملې د احد د جنگ په سبب وې، ځکه د کفارو د ټولو قبیلو امید پیدا سو چې پر مسلمانانو حملې وکړي او غنیمتونه ځینې یوسي، ځکه د دوی په فکر مسلمانان د احد په جنگ ضعیفه سوي دي. نو غطفان چې په نجد کې هغه ډېره لو قبیله وه، د هغو هم امید پیدا سو چې پر مسلمانانو حمله وکړي. کم وخت چې د مدینې منورې استخباراتو دا خبر و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ورساوه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو لوی لشکر جوړ کړي او په خپله رسول الله صلی الله علیه وسلم پر غطفان د حملې اراده د دې دپاره وکړه چې هغه خطر په خپله ځالګۍ کې د بینه یوسي او د مسلمانانو لشکر د نجد او غطفان پر طرف رهي سو. هلته بیا غطفان هم دونه لشکر جوړ کړی وو چې شمېر یې د مسلمانانو د لشکر څو چنده وو او دواړه لشکره مخ په مخ سره ودرېده، مګر دواړه طرفه یو د بل څخه بیریږي. یو لشکر پر هغه بل لشکر د بیرې په سبب حمله نسی کولی. کفار د مسلمانانو د جرأت او دلاورۍ څخه بیریږي او مسلمانان د هغو د ډیروالي څخه بیریږي. په زرو نفر دي، څو ورځې لشکر یې مخ په مخ سره ولاړې دي، یو پر بل حمله نه کوي. هر یو د هغه بل انتظار کوي چې هغه به حمله شروع کړي او جنگ به شروع سي، خو یو هم پر هغه بل حمله نه کوي.
مګر عادتا به مسلمانان د لمانځه پر وخت لمونځ کاوه. نو کفارو سره وویل چې د حملې دپاره ښه او مناسب وخت د لمانځه وخت دی. کم وخت چې مسلمانان لمونځ کوي موږ به حمله پر وکړو. واقعا هم غطفان ځانونه تیار کړه چې د راتلونکي لمانځه پر وخت پر مسلمانانو حمله وکړي. په دغه وخت کې د الله جل جلاله د طرفه د صلات الخوف یعنی د بیرې د لمانځه د ادا کولو آیاتونه نازل سوه او تر دغه وروسته مسلمانانو د صلات الخوف پر طریقه لمونځ کاوه. هغه داسې چې ځینو مسلمانانو به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په جماعت لمونځ کاوه او ځینې به د دشمن مخ ته ولاړو. د لمانځه پر نیمایي به دغه لمونځ کوونکي د دشمن و طرف ته ولاړه او هغه نور به راغله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیا هغه پاته لمونځ په جماعت وکړي. غطفان په فکر کې سوه چې اوس څنګه وکړو. ځینې مسلمانان پر لمانځه ولاړ دي او اسلحه ورسره ده او ځینې نور یې د دوی ساتنه کوي. څو ورځې نورې هم پر دغه طریقه تېرې سوې څو الله جل جلاله د غطفان په زړو کې بیره ور واچول. میدان جنګ یې پرېښاوه او سره وپاشل سوه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څو ورځې نور هم په غطفان کې پاته سو او بیا مدینې منورې ته رهي سو. اوس چې مدینې منورې ته رهي سو پر لارې یوه کوچنۍ حادثه پیښه سوه. هغه دا چې د غطفان د قبیلې څخه یو نفر قسم یاد کړي چې د مسلمانانو څخه به تر هغو راون نه ګرځم تر څو وینې پکښې ونه بهوم چې یو د مسلمانانو زخمي یا مړ نه کم. د مسلمانانو لښکر رهي دی او دی تر شا په پسې دی. د مسلمانانو هم پروا نه پکېږي ځکه یو نفر پر لارې رهي دی، شاید یو کار به لري. کم وخت چې شپه سوه مسلمانانو یو ځای واړول او خیمې یې ودرولې. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک نن شپه پیره کوي؟ د اصحاب کرامو څخه 2 نفرو دا کار پر ذمه واخیستی چې یو یې عباد ابن بشر الانصاري رضی الله تعالی عنه او بل یې عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه. دغه 2 نفره د پیرې دپاره لوړ و یوې غونډۍ ته وختل ځکه مسلمانان په خیمو کې دي او دوی چې لوړ وي نو هر څوک چې د هره طرفه راځي دوی یې ویني. دلته دغه 2 نفرو شپه سره وویشل. عباد ابن بشر رضی الله تعالی عنه د شپې اوله حصه واخیسته او عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه د شپې آخره حصه واخیسته. عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه څنګ واچاوه چې هوسا سي او عباد رضی الله تعالی عنه ودرېدی لمونځ کوي او بیا شاوخوا ګوري چې څوک مسلمانانو ته ورنسي. شپه تاریکه ده، چپه چپایي ده، نه کم حرکت و نه غږ. نو یو خپل مانځه ته نور هم دوام ورکوي. هغه کافر چې قسم یې یاد کړی و هغه کرار ورنږدې سو او دغه نفر یې ولیدی چې ولاړ دی. کافر پوه سو چې دا د مسلمانانو پیردار دی. نور هم ورنږدې سو، دونه اندازه ورنږدې سو چې د هغه ځای څخه یې په غشي ویشتلی سي. نو یې غشي او لیندۍ ورته برابر کړ. عباد یې په غشي وویشتی. غشي د عباد پر اوږه وموښتی. عباد نه غواړي چې لمونځ یې قطعه سي. نو غشي یې د اوږې څخه ویستی او ویې غورځاوه. نور هم لمونځ پسې پوره کوي. کافر په تعجب کې سو چې دا خو امکان نه لري چې غشي دې نه وي پر مښتی ځکه هیڅ وخت ماوارې نه دی خطا سوی. نو یې بل غشي واخیستی او عباد رضی الله تعالی عنه یې په وویشتی. بیا هم غشي د عباد پر اوږه وموښتی. بیا یې هم غشي وکښي او ویې غورځاوه. وینې ځینې بهیږي. خو د ده اراده دا ده چې کم صورت چې ده په لمانځه کې شروع کړی دی هغه به پوره کوي چې هغه صورت سورة الکهف و. خو هغه کافر 3 وار بیا په غشي وویشتی. دلته نو عباد وبېرېدی چې دی به ووژل سي او مسلمانان به بې له پیرداره پاته سي. نو یې د قرآن مجید تلاوت پر هغه ځای بس کوي، رکوع او سجده یې وکړه، لمونځ یې پای ته ورساوه او بیا یې خپل ملګری عمار رضی الله تعالی عنه راویښ کړي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.